مسلمانانو د رب العالمین مبارک وینا دا. الله فرمای چې الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون. زمن عالمان وی چې الا حرف تنبیه ده، یعنی دا معنا چې خبردار دا الله اولیاء یعنی دا الله دوستان لا خوف علیهم. زمن عالمان وی چې خوف په ما سیاتی کی راضی، یعنی را روان وخت کې با بزن کدن کی په قبر کی دا الله تعالی مخ ته د ودرېدو په ټیم کې با په اولیاء الله باندې اس قسمه یره نه وي. ولا هم يحزنون او عالمان وی چې حزن په ما مزا کې راځي، یعنی دا معنا چې د اولیاءو نه چې کوم کور پاتې شي، جیداد پاتې شي، ښځه او بچي پاتې شي، بینک بیلنس پاتې شي، نو دی به د هغې پسې غمجن او خفه نه وي. مسلمانانو، اولیاء جمع د ولی ده، او ولی د الله دوست ته وایي. ولی هغه چا ته وایي چې څوک الله ته نږدې وي. ولی هغه چا ته وایي چې څوک دنیا او رتبه دواړه د الله په رضا باندې قربان کړي. نه د دنیا د رنګ څه پروا ساتي، او نه د جنتونو او د دوزخونو او د حورانو د غلمانو فکر یې، خو بلکې دی د خدای د رضا پسې کډې ګرځي چې د دې عرصه مالک به څنګه رضا شي. خدای د تاسو موږ ته خپله رضا نصیب کړي چې مالک رضا شو، جنتونه هم دي، خوشحالۍ او عزتونه هم دي که خیر. دی وجنا الله پاک د زمنګا نسبتم تخبر اولیاء سره پیدا کی، او الله پاک د تخبر اولیاء سره زمنګا ناستا او پاستا او صحبت او مجالس نصیب. دا د الله د عشق دکان نه دی، دلته دا الله عشق ملاویږي. دا اولیاء خوا ته چې لاړ شي نو د خدای عشق او د الله محبت به درته ملاو شي. دې دوکانونو کې داسې زخلا او د الله عشق او د الله د محبت نه لوی څیز بل نشته. الله دې موږ ته نصیب کړي. د دې وجه نه مسلمانانو چې څونه اولیاء الله په دې دنیا کې تیر شوي دي او هغې ته الله فراست نصیب کړی دی، او هغې ته الله د بصیرت سترګې ورکړې دي، نو دې خلکو بیا دوی ته د دنیا نه الټۍ ورشي. الټۍ څه پروا نه ساتي، خدا الله در رضا پس کډې ګرځي، او دا الله در رضا د پاره د خلقو د تسکیه او د تصفیه سوچ کوي. زمن د پدې بزرګانو کې د چشتیه شریفې په مشایخو کې
یو ابراہیم بن ادہم بن منصور رحمت اللہ علیہ دے داد چشتی شریف پا مشایف ہو کے دے دا چشتی شریف دیر نوی مشایف دیر شوی دی دا دیر نوی شان والا ابراہیم بن ادہم بن منصور رحمت اللہ علیہ دے دا بلخ بخار کی پیدا شوئے ہو بلخ کی دا سیو دور راغے چی دے دا بلخ بادشاہ شو خو خلق خود ابراہیم بن ادہم سے بسی نمانی اور قصے بیانی خدا علم چاہتا نشتا چی دا سلسلہ دا نصب پا پینزو طریقو سر عمر فاروق سے رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ترسی پا پینزو طریقو سر دونا پہ سڑے دے دادا دتا بچے دے اکثر قتل د چکل د خدا سارا معاملہ سمجھوا نہ اکثر میں پر لپسی بس دے برو جو یوا دے مدا خبر دا چدا پیوند والا کپڑے بے اغسطی پیوند والا او دا فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہنا کلچ ورد اشارہ اشواؤ دے مکی مکرمی تلارنو اندے دا فضیل ابن عیاض سے ابن بیعت کرے ہو نو دے دا بلخ بادشاہ دے دے لا دی وقت کی اہل دنیا کس دے خود پاک کی مسلمانانو دا چاہ دا ہدایت اسباب برابر کی گنا نو طول خبر بے آسان شی خود دے زمان نصیب کی دنیا با پاتی شی قسم دے پاتی کی گی او خلق پر اخبر اس در دوئی بھی نیچے پاتی کی گی دا رنگ دنگ بیم پاتیشی دا عارضی عزتنا و بادشاہیان بیم پاتیشی و وزارتنا او یو کفن کے او زیر بے خلے او پناشنا زان لکور کے بدا اللہ پولیس اتاوالا شی بس نخند چی سڑے آخرت تکارو کی خود مود نصیب دے بادشاہ دے ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ نو دربار لگے دلے دے پدے کی یو کسرانا نواتو داسی یو روبدار کسرانا نواتو داسی روب والا چی پدے طول مجلس باندے روب پرے واتو قسم دے نچا سوکیدار مانکو نچا سپائی مانکو لے خو نچا وزیر او ممبر مانا کولے بس رانا و دو پا دے طول خلق باندے ناشنا کس او یو ناشنا روک پا دے خلق باندے را گے چینیز دے تخت راورا سے دون ابراہیم بن ادہم سے دتینا تمو سو ویرو را دلتا سکے تدلتا سکے وے زا دل تبیدہ پار راغلم کہ مسافر ما مسافر خانہ او سرائی ملٹا او سرائی نو ابراہیم بن
اعظم رحمت الله علیه ورته وی چرور دا سره نه دا زما محل ده دا زما کور ده ته دوکش وی ډیر عجیبه خبره ده ډیر عجیبه او ورته وی خان دا سره نه ده و اداره ته وی ستانه مخکې دلته څوک و زمانه مخکې بادشاه و دلته و هغه بادشاه نه مخکې څوک و و د هغې نه مخکې بل بادشاه و و د هغه نه مخکې څوک و بل بادشاه و نو وایي چې دومره لږ وخت کې دومره خلک لاړل راغلل نو دا مسافرخانه نه ده د خدای بنده ته ورته سوې بس په ده یو روب راغی یو روب راغی او د دقې وخت نه دی د خدای پاک په طلب کې په خدا طلبۍ کې بس شروع شو دقې وخت نه چې یاره د خدا طلبۍ نه بغیر بل څه لار نشته نو یو ورځ دی په خپل پالنګ کې ودرېد دا زه چې کومې خبرې تاسو ته کوم نو دا ټولې خبرې مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه لیکلي دي مضبوطې قوي خبرې نو دی په خپل پالنګ کې پروت دی بادشاه دی نو بره په دې کوټه باندې د چا د تلو آواز وشو څوک چې په کوټه ګرځي سړي ته پته لګي چې څوک ګرځي دا آواز ورکو چې څوک یې په دې کوټه باندې څوک ګرځي نو د کوټې د سر نه ورته آواز راغی چې زه دلته راغلی یم او زمانه اوخ ورک شوی دی خپل اوخ لټوم ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه خو دې وخت دنیاوي بادشاه دی قرور و آخرت طرف دی فکر روان دی ورته وایي وروره ته بې وقوف یې اوخان خو چلته په دشته کې ګوره په ځنګل کې ګوره په ځمکه باندې ګوره دا ته خو ډېر بې وقوف ښکارې ته د کوټې په سر اوخان صحیح کې او ورته وایي او د کوټې په سر اوخان چاته نه میلاوېږي ته یې په کوټې په سر مه ګوره هغه ورته آواز ورکوي وایي چې د کوټې په سر اوخ نه میلاوېږي نو بیا په پالنګ کې خدای نه میلاوېږي ګورې ته په پالنګ کې ناست پروت یې مزې کې او د خدای د عشق او د محبت دعوې دې شروع کړې بس یو فریم گزار او راغی د ده په سینه باندې ولګېدو بس دې گزار سره ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه وویل چې یاره دا اوس د دنیا دا بادشاهي دا اوس نور پرېږده دې کې اوس نور خوند نشته او حقیقت دا دی مسلمانانو که چاته خدای د زړه سترګې ورکړې نو دنیا کې کده په دنیا کې خوند نشته او بے وفا دا چا سره وفا نه دا کړي د دنیا نه چې څوک د وفا تمه کوي لکه د شروع ګل نه چې کم دی نو چې د اوبو تمه کوي دا سړی ناپوه دی بس دی ووتو چې لاړو بس د وتلو سره دی دې ځنګل طرف ته روان شو باسی پرې خوده کور پرې خوده ارسی پرې خودل نو یو موقع باندې په خپل سوالې باندې سور دی نو د ښکار اراده وکړه په سوالې نه دی سور خو د ښکار اراده وکړه یو هوسۍ و چې دا به ښکار کړم نو هوسۍ ورسره خبرې شروع کړې و ابراهیم بن ادهم تو خدای د ښکارونو کولو د پاره پیدا کړی که د عبادت د پاره بس دا درېم گزارو نو د غر سر ته وختو د رب العالمین عبادت شروع کو مسلمانانو صرف
په هفته کې با یو د زیارت په ورځ د خپل غار نه راوته د زیارت په ورځ او چې راوبه وته نو تبر او بیاستا دا به ورسره نو لرګي به ووهل بادشاهي لاړه بادشاهي تللې ده لرګي به ووهل اب یې په سر کې خودل او خار ته به یې راوړل هغه به یې خرڅ کړل نیمه ګټه به یې د خدای په نوم قربان کړه او نیمه ګټه به بیا یوه هفته کوله او عبادت به یې کو د هغې نه به یې خوراک کو یوه هفته دا یې بیا زندګي شوه څه زمانه دلته وو بیا یو ورځ داسې راغله چې دا وزیرانو پسې بار بار به راتلل چې دا الله بنده دا د څه چل وکړو دا څه د ناپویو خلکو د بې وقوفو خلکو کار دې وکړو لوی حکومت او بادشاهي او عزتونه دې پرېښودل دا د څه چل وکړو بیا راځه واپس دا څه ستا دي دا به انکار کوو نو تاریخ مشایخ چشت کہ مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ لکھنی دی وی وزیران ویران البیاور پس ملاقات لا نو دے وقت کی دے دا دریاب بغاڑا ناس دے آغا خپل آغا کن زان لگن دینا سے لگیا دے نو په دې دوران کې وزیران راغلل ورته وایي چې د خدای بنده دا د څه د ناپویو خلکو کار شروع کړی دی عزتونه خوشحالۍ خورلۍ فوجونه هر څه مال هر څه دې پرېښودل اوس په خپله لګیا یې ګنډل کې راځه واپس دی ورته وایي ما نه په قلار شئ چې هغه یې نه په قلارې دل نو دا خپل استن را واغست او دریاب ته گزار کرا چی گزار کرا نو بیای دا دی دریاب دی کبانو تا آوازو کو آوازی کو ہے دا دریاب کبانو شابه او مال استن پکار دا استن را دا پکار دا څنګه چې ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه آواز وکړو دریاب کباب تا په دې دریاب د پاسا بزرګونو په لکونو کباب را ښکاره شو او هر یو کب ځان سره په خوله کې د سرو زرو ستن نیولې ده اوس په دې دریاب کې د سرو زرو ستنې څه کول مسلمانانو خو الله بیا د خپل ولي کرامات ښکاره کوي کرا ابراهيم بن ادهم رحمت الله عليه ورتوي يا كبان ما تداد سونه او د سرو زر ستن پکار نه دا ما چې کوم استن دریاب ته گزار کړي دا خپل استن را ته پکار دا پدې کې یو کب را ښکار شو او هغه استن په خوله کې نیولې دا ابراهيم بن ادهم رحمت الله عليه ته نږدې کړه ابراهيم بن ادهم رحمت الله عليه وزيران طوي يا وزيران ما انا بقلار شي بخدای مې د قسمي چې د خلانه مې خدای ته توبه وکړه دا او د رب العالمین سره مې روغه کړې دا او د بخ باغ شه ته مې خیر آباد مې لري نو رب العالمین تاسو حکومت را کړې دې تاسو په خپل سترګو لیدا د دریاب کبان مې مني پدای میں حکومت دے او اولیاء فرمایا رسول اللہ مبارک فرمائے ما تو گرے نبی علیہ السلام فرمائی و اتقوا فراسۃ المؤمن فانه ينظر بنور الله دا مومن دا فراست نزان ساتا گورے اولیاء تسبق مگورا گورے دے دا اللہ پا نور بارے
ظاهر ستر کو باندې دے قتل نہ کئی گول غلطے بدر لو سرا برسیرہ کی اور اخبار میں کی بیا بسکے او بشر میں گی اولیاء نہ سمجھا داولیاء وازار مارا داولیاء وادب کوا داولیاء تعظیم کوا داولیاء صحبت اختیار کا دے سرا ناس تفاس دے اختیار کا تینا چی کم شیر نلوشو کم ذکر آغا عزت سروالا اسینی سرولا دوا اقبل کا آغا دا زمک و آسمانو او دا سورو او دا دولتون قیمتی سی زوگارا نخده پاک با دی کمان دا ورسی کمان اللہ دی من خبل بندگان بل بندگان دا خده دا بندگینا خش مسلمانانو بل نشتوش دے وجنا ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علیہ یوم پیرا بیا دے دتی زین روان شو دبن سنا او تتا غیبی اشارہ ملاو شو چتا مکی مکرمے تلار سا مکی مکرمے تا دے چی مکی مکرمے تلار نبی انتا کی فوزیل ابن عیاض بندک ولی اللہ اللہ نبیات فوزیل ابن عیاض رحمت اللہ نے پلاس باندے بیعاتو پاو داغا پلاسو کے پلاس برکر او نور کسان تردیج اویس قرنی رحمت اللہ نے پاکے شامل دیدا دادا پا گرشدان اویس قرنی سے پا یو دیر بے نہ کالے نیشاپور کی یو غار کے تیر کرل خلقو کلچ ددد شہرت پتا خلقو تولا گی دا چدا سڑے خودے روے سڑے دے جوڑ شوے دے نو خلق خوبیا دنے کا نو خلقو خواد درازی چسو بخیار خلق بھی اوئی اللہ والا آغای خدا سے کہی نو دتا پتا ہو لگے دا چدا ما اس شہرت کی گی نو آغا غار پرے خودا نو چه کم سره براتاو دا آغا غار زیارت میکو نو پا آغا غار کی دا اللہ دا ولی دا ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علی دا سی یو خوشبو موجودا وا چه خلقو بدی چه من با دنیا کی دا سی خوشبو چرتا ندا سی لیدنی آغا ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علی دا آخری خبر اکون بیا تقریر بس کو آغا ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علیہ آغا تا سکسان ہوئے چھ حضرت تاسو منگل لگو وخرا کئی چھ منگا ستاسو خوا کی حاضری کو او دا حاضرے سرا منگ ستاسو نصیحت واورو او منگ تا خیر ورسی ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علیہ اور توی وہی سلورو خبرو کی ڈوب شوے ما سلورو خبرو کی ڈوبی ما تدا وقت نملا بھی کی چی بل چاہتا دے نصیحتو کما اس خبری دی سلور خبری سری یو خبر خدا دے خلق و آورے چی رب العالمین بعالم میثاق کے ددے خپل بندگانو نہ وعدا واغستا سنگا وعدے واغستا دا سی وعدے واغستا چی آلستو بی ربکم آیا زستا سو رب نیم دے خلق طول آوازو کو ارواحانو آوازو کو چی بلا نو دغی وقت رب العالمین او فرمائل چی دا سونا روحا چی دی فریق فی الجنت و فریق فی السعیر دیکھ دا یوڑلا جنت والا دا و دا بلڑلا جہنم والا دا نے ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علیہ فرمائی وہی پدی کی ڈوبے ماں
جزبا د جنت یانو پډل کی ما او د جهنم یانو پډل کی مې ما دوه مبارک مسفه سره شي زم پدې خبره کې ډوب شوې ما چې کله رب العالمین یې فرشتې ته حکم وکړي چې د دې مور پر حد کې دا معصوم بچه جوړ کا دا معصوم بچه تیار شي نو بیا دغه وخت کې دغه فرشته وایي چه رب العالمین ددنم سعید و لکما کشتی و لکما یا اللہ دے پنے بختانو کی و لکما و کپبت بختانو کی و لکما نو ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ لے فرمائی پنے خبر جلو بما چه زمانم با پنے بختانو کی نکلے شوی یا و کپبت بختانو کی با نکلے شوی ناشنا قرآن خبر او درم پدی خبر اکنو بیما درم پدی خبر اکنو بیما چکل دیو انسان نروح واغست ریزیم نبیا فرشتا تقوزو کی جرب العالمین دا روح علین دیو سما کسیدین دیوی سما نو ما تا پتن لگی چه زما در روح مطالب با رب العالمین دی فرشتی تا سجواب بی سجواب بقی چه دا علین تا ویسا تسجین دی ویسا سلورم دا خبر دا چه دا قیامت رد راشی ظالمان کافران او فرمان باداران او ظالمان او بدبختان نیکان او بدان بگڑ وڑ والا آرمی نو رب العالمین باواز کی وامتاز اليوم اذن ای وامتاز اليوم اذن ایوها المجرمون اے مجرمانو نن چې کوم دی د قیامت ورځ دا او زما د نیکانو بندګانو نه جدا شې زما نیکانو بندګانو سره به ګډوډ کېږي نو زه په دې فکر کې ډوبې ما چې دا معامله به څنګه وي زه به په نیکانو کې جدا کېږم د نیکانو په ډله کې او که د بدبختانو مجرمانو په ډله کې به جدا کېږم خدای پاک دې موږ سره مدافی کړی او خدای پاک دې مونږه د ابراهیم بن ادهم رحمت الله علیه او د دې اولیاء الله په نقش قدم باندې مسلمانانو روان لوی نصیحت دې ان شاء الله العزیز کدا اولیاء په نقش قدم روان شو خدای به در نخپل بنده جوړ کی کدا اولیاء په نقش قدم روان شو خدای به در نخپل ولی او خپل دوست جوړ کی او خدای پاک به در پاک زندگی او حیات طیبه نصیب کی الله دې مونږه ټول نخپل بندگی او خپل رضا نصیب کی واخر دعوانا الحمدلله نبی علیہ السلام باندې